Assalamualaikum dear students. Zaim Shams Khan Kaka Khail. SAS Speaks Academy के ज़ात से हर कले हुए। ज़मून नन टॉपिक नए टॉपिक चले आगा इंडिपेंडेंस मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान की फर्स्ट टॉपिक चले आगा वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 दी तमुंगा ज़मून इंडियन कम खलक चले आगो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुई जंगी आज़ादी वर्त हुई और ब्रिटिश चले दीता म्यूटिनी हुई मतलब बगावत दा अवलने स्टार्ट शे دا کم فوجیان چې کم دي ملټری چې کم دي کم سولجرز چې کم دي هغه سٹارټ کړو خو بیا وروسته دا بریک آوټ شو او وروسته چې انډینز او خلک چې دي هغه هم په دې کې پارټیسپیشن وکړو دا ټاپک چې دی د دې بیک ګراوند موږ سٹارټ واخلو چې بیک ګراوند کله موږ کلیر نو مخکې چې نو موږ په اسانه سره تللی شو بیک ګراوند کې صداسي قصه ده چې برټش چې دی هغه په سب کانټیننټ کې مور دین 300 ایئرز رول کړی دی حکومت کړی دی په دې کې دو پارټس کې ډیوایډ کیږي یو ایسٹ انډیا کمپنی رول او د هغې نه بعد بیا کراون راج چې دی هغه زموږ سره سټارټېږي دا کراون راج چې دی هغه زموږ سره د 1857 نه پخوا زموږ سره سټارټېږي په انډیا کې برټش د دې یو څو کازز چې دی هغه به زه تاسو ته ووایم د ټول نه مخکې به موږ د کازز نه سټارټ واخلو چې د دې وار اف انډیپینډنس یا میوټیني چې د 1857 د دې کازز څه وجوهاتو چې د هغې په وجه باندې دا وار چې دی دا سټارټ شو په دې سب کانټیننټ کې دا انډین خلک چې کوم دي هغه راپاڅېدل او د برټش خلاف یو بغاوت وکړو نو د ټول نه مخکې کازز خو ډېر شی دي ډفرنټ کازز چې دي هغه د دې نه ډفرنټ کازز دي خو فرست کاز چې دی هغه زموږ سره راځي سوشل کاز برټش چې دی هغه د انډینز یو انډین چې دی هغه ته پته ولګېده چې دا برټش زموږ د کلچر لپاره یو غټ تھریټ دی زموږ کلچر چې دی هغه بالکل ختمیږي د دې برټش په موجودګۍ کې لکه مونږ وګورو فار ایگزامپل مونږ راشو لینګویج لا نو لینګویج د برټش چې دی هغه خپل انګلیش چې دی هغه په موږ باندې ډومیننټ کو په سب کانټیننټ کې دغه شانتي زموږ کسټمز چې کوم دی هغه ډېر خراب چې دی هغه ګڼل کېدل دغه شانتي زموږ کوم ټریډیشن چې دی هغه د خلک چې دی هغه بد ویل شروع کړل ځکه برټش چې دی د هغو کوم برین سټارمنګ چې دی هغه تاسې وکړل د هغو کوم ذهنونه تاسې تیار کړل چې یاره ستاسو د لینګویج ستاسو د کسټمز ستاسو د کلچر چې دی هغه ټیک نه دی او زموږ کلچر چې دی هغه ډېر زیات ښه دی نو د دوی دا کلچر چې دی هغه په موږ باندې لکه مطلب کوم د انډین خلک چې دی په دې باندې ډومینیټ کېدل اولنۍ خبره خو دا شوه دویم خبره دا ده د دې یو څو کسټمز وو لکه مسلمانانو یو څو کسټمز وو دغه شانتي د هندوانو یو څو کسټمز وو د هغې مطلب د ختمېدو یا د هغې ختمولو چې دی هغه کوشش کړی شو نو دغې په وجه باندې خلک ډېر زیات مجبوره شول لکه فار ایگزامپل ستی سیسټم دې ته وایي چې یو دا د هندوان یو سیسټم دی یو ټریډیشن دی یو کسټم دی یو کلچر دی په دې کې راځي چې یو خاوند چې هغه مړ شي نو د هغې سره د هغه ښځه چې ده نو هغه هم ستی کړی شي مطلب وسوځېدلی شي نو دا یې بین کړل نو دا د هندوان لپاره چې دی هغه اکسپټیبل نه و دې نه علاوه که موږ وګورو چې زموږ سره کاو سلاټر دې ته کوم دا غوا چې دی هغه حلالول نو غوا چې دی نو هغه حلالول منع و په انډیا کې ځکه چې غوا چې دی نو هغه خپل مور ګڼي دا هندوز چې کوم دي نو برټش ولګېدو دا یې اکسپټ کړو لکه دا یې الاؤډ کړو چې تاسو کاو چې دی هغه سلاټر کولی شئ حلالولی شئ نو دغه هم د هندوانو دپاره اکسپټیبل نه و دې نه علاوه که مونږ راشو ټریډیشنل ډریس چې دی هغه د کوم انډینز کوم ټریډیشنل ډریس و هغه یې هم مطلب داسې وګڼلی شو چې دا ټریډیشنل ډریس چې دی دا ټیک نه دی او زموږ دا ټریډیشنل ډریس زموږ دا ډریس چې دی هغه ډېر زیات ښه دی نو دغې په وجه باندې دا کوم انډینز چې دی هغه ډېر زیات تنګ شول چې دا څونه خبرې چې دی هغه وشوې نو د دې په وجه باندې هغو تنګ شول هغه وویل چې یاره د دې نه اوس نجات حاصلول چې دی هغه پکار دی بیا پولیګیمي دا الاؤډ کړی شو پولیګیمي دې ته وایي چې د یو نه سوا ودونه سړی کولی شي په هغه ټایم کې چې کله هندوز چې کوم دی هغه صرف یو واده چې دی نو هغه الاؤډ و د دې یو نه سوا وادونه چې کوم دی هغه الاؤډ نه نو پولیګیمي چې دی هغه یې انټروډیوس کړو دی برټش وایي چې د یو کس چې دی هغه د یو نه سوا ودونه کولی شي نو دا هم د هندوانو لپاره چې دی د دې کلچر بالکل اپوزیټ خبره و نو دا هغو ډینای کړو دې نه علاوه که مونږ راشو ملیټري رولز ته نو ملیټري رولز کې هغو یو څو داسې
رولز چې هغه یې ښودي وو ملیټري دپاره کوم دا سولجرز چې کوم دی هغو دپاره چې کوم کس چې دی هغه سولجر وي نو هغه به ګیره چې دی نو هغه به د هغه نه لکه فار ایگزامپل مسلمانان چې کوم دی د هغو دپاره ګیره چې دی نو یو سنت کنسیډر کېږي نو هغو پکې د برټش پکې دا ویلي چې یاره دا ګیره چې دی دا به د سولجر نه دې نه علاوه د هندوانو کوم تلک ورته چې کوم وایي مونږ چې ورته هغه ټکې شانتې وایي دا په دې فوربیټ باندې چې کوم هغه تلک لګوي نو هغه یې هم منع کړو چې کوم کس سولجر وو نو هغه به تلک چې دی هغه نشي لګولی نو دا یې هم منع کړل ریسټرکټ کړل نو دا ټولې خبرې چې کوم دی دا په سوشل کازز کې راځي د دې نه بعد چې دی نو اوس مونږ سیکنډ کوم کاز چې دی هغه پولیټیکل کاز چې دی هغه راځي سیکنډ کاز زموږ سره راځي پولیټیکل کاز پولیټیکل کاز کې اولنی کاز زموږ دا و چې څونه انډینز چې کوم وو هغو د سینټرل او پروونشل کوم لیجسلیچر چې وو د هغې نه هغو ډیپرای کړي څنګه ډیپرای کړي دا و چې لکه کوم لا میکینګ پروسیس چې کوم لا میکینګ کې هغو پارټیسپیشن نه و ټول کوم پوزیشن چې کوم دی لا میکینګ کې هغه برټش په خپل لاس کې اخیستی وو نو دغې په وجه باندې د انډینز چې کوم دی هغو ته پکار ده چې د انډینز پارټیسپیشن پکې وکړی شي خو انډینز چې کوم دی هغو پارټیسپیشن نه و بل د هغې نه بعد بیا دا راځي چې پروونشل اټانمي نه و پروونشل اټانمي دې ته وایي چې څونه صوبې وي هغو خود مختارې نه وي لکه هغو خپل څه قانون جوړول یا خپل د کوم پروینسز چې کوم دي د هغو دپاره څه ریفارمز نو هغه هغو ته الاوډ نه و نو دغه هم چې دی هغه کاز شو پولیټیکل بیا څونه امپارټنټ افیسز چې کوم څونه امپارټنټ افیسز کې راځي زموږ سره بیوروکریټک افیس شو دغه شان پولیټیکل افیس شو دغه شانتې نور څونه امپارټنټ افیس چې کوم هغه ټوټل برټش فیلډ کړي وو په هغې کې انډینز ته هېڅ قسم پارټیسپیشن نه و نو دا هم یو کاز چې دی هغه جوړ شوی و د دې وار آف انډیپینډنس ته او لاسټ په دې پولیټیکل دغه کې دا راځي چې چیف ایگزیکټیو چې وه لکه چیف ایگزیکټیو چې دی نو هغه وایسرای و د انډیا نو دغې په وجه باندې دا ټولې خبرې راجمع شوې نو دا د پولیټیکل کازز چې دی هغه دا پولیټیکل کازز کنسیډر کېږي چې د هغې په وجه باندې وار اف انډیپینډنس چې دی هغه سټارټ شو په سب کانټیننټ کې ها تھرډ کاز زموږ سره راځي ریلیجیس کاز مذهبي څه وجوهاتو چې د هغې په وجه باندې د انډینز راپاڅېدل او د دې برټش خلاف چې دی هغه جنګ اعلان وکړو په دې کې په 1857 کې د دې اولنی کوم شروعات چې و نو په دغه کې د برټش داسې چل وکړو چې کارتوسې چې دی هغه انټروډیوس کړي او په هغې کارتوسو باندې د خنزیر او د غوا چربي چې دی نو هغه بوازګه چې کوم دی هغه په دې کارتوسو باندې ولګوله او هغه کارتوس چې دی هغه چې کله فرسټ ټایم لوډ کول نو هغه په غاښونو باندې چې دی نو هغه لړکولو نو په دغې په وجه باندې پیک چې دی دا کوم خنزیر چې دی هغه د مسلمانانو دپاره حرام و د هغې غوښه خوړل چې نو هغه مذهب اسلام کې چې دی نو هغه حرام دی او دغه شانتې دا کوم غوا چې دی نو د هغې غوښه چې دی نو هغه تاسو ته پته چې غوا هندوان چې دی هغه خپل مور ګڼي نو دغې په وجه باندې دوی ته اکسپټیبل نه و دا د کوم مسلمانانو او د هندوانو کوم ریلیجن چې کوم د هغې سره یو کھلواړ و د هغې سره کوم چې دی هغه لوبې وي نو د هغې په وجه باندې د مسلمانان او هندوان چې دی نو هغه مجبوره شول چې یاره د دې برټش خلاف راپاسي او د دې چې مختګ وکړي او د دې مخنیوی وکړي ښه یو بل خبره په دې کې دا راځي چې یو اسټیمیټ لګولی و چې په هغې کې د خلکو دا سوچ کړی چې د 1855 پورې که مونږ خپل د دې مذهب دپاره لکه مطلب مذهب پروموټ کول دپاره یا کرسچنټي سټاپ کول دپاره څه کار ونه کړو نو دا به داسې چې لکه صرف په یو مذهب پاتې کېږي په دې غونډ دنیا کې چې هغه به یې کرسچنټي نو دغې په وجه باندې دا علما راپاڅېدل د هندوانو کوم پنډتان چې کوم دی هغه راپاڅېدل چې د دې خلاف چې دی د دې کرسچنټي د سپریډینګ خلاف چې دی نو هغه اقدامات وکړی شي نو دغې په وجه باندې دوی راپاڅېدل او د دې خلاف چې دی نو هغه مخنیوی د دوی وکړو اخر کې چې دی دا راز چې برټش یو څو لاس داسې جوړ کړی و چې لکه څنګه ما تاسو ته تېر دغه کې وایي چې پولیګیمي شو هغه یې دغه چې دی هغه یې الاوډ کړو دغه شان ستی چې دی نو هغه یې بین کړو نو دا یو څو لاس چې کوم دی هغه داسې جوړ کړی شوي نو انډایرکټلی
د هندویزم او مسلمانان اسلام چې کوم دی هغه سټاکول او کریسچنټي چې کوم دی هغه خورولو ډایرکټلی او انډایرکټلی دا دواړه چې دی نو د اقدامات کړي دي برټش نو دغه په وجه باندې د مسلمانان او د هندوان او سب کانټیننټ کې څونه خلک اوسېدل هغه مجبور شول چې را د دې خلاف چې دی نو موږ څه اقدام وکړو او د دې برټش خلاف چې دی هغه جنگ لپاره را پاسو نو دا تھرډ کاست چې هغه کنسیډر کیږي او دا د ټول نه سټرانګ کاست چې دی هغه که عام خلک چې کوم دی هغه سوچو کې نو هغه هم وایي چې د ټول نه سټرانګ کاست چې دی هغه ریلیجیس کاست نو دا تھرډ کاست چې دی نو زموږ سره کنسیډر کیږي. 4 نمبر زموږ سره کاز راځي اکنامک کاز. اکنامک کاز کې زموږ سره راځي برټش څونه ګوډس څونه را میټیریلز څونه فیکټریانې څونه ریسورسز چې کوم دی هغه ټوټل خپل لاس کې اخیستی وو او انډینز چې کوم دی د دې ریسورسز نه ډیپرایو کړي شوي وو نو دغې په وجه باندې دا کم انډینز چې کوم دی هغه مجبوره شول چې د برټش خلاف وار دپاره راپاسي. په هغې کې که موږ وګورو یو خو دا ده چې تاسو ما وایي فیکټریز څونه کارخانې څونه کم را میټیریلز چې کوم دی هغه په برټش د په هغې باندې قبضه وه او انډینز ته هېڅ قسم هغو اکسیز نه و انډینز ته. بیا که موږ راشو کم زموږ سره آرمي چې کوم دی په هغې کې های رینک څونه های رینک سولجرز چې کوم دی های رینک کې زموږ سره راځي بریګیډیر شو دغه شانتې زموږ سره دا کم های رینک آفیسز چې کوم دی هغه ټول برټش چې دی هغه خپل لاس کې اخیستی وو او کم انډین چې کوم دی هغه های رینک نه لر کړي شوي او صرف ایز ا سولجرز چې کوم دی هغه پاتې کړي شوي وو. دې نه علاوه دا کم سولجرز چې کوم دی هغو به ډېر لرې لرې ځایونو ته یې لېږل لکه فار ایگزامپل یو کس چې دی هغه دلته منګلوري کې د هغو کور دی نو هغه به یې ولېږو پنجاب ته دغه شانتې د دنیا بل ګوټ ته به یې ولېږو د وار پرپز دپاره چې هغه هلته جنګ وکړي او دوی ته وایي چې ډومestic راډ ارډر به دې ته وي چې کوم ځای کې به ضرورت و نو هلته به یې ولېږو چې لاړ شه او هلته جنګ وکړه. نو دا د دې انډین کم خلک چې کوم دي انډینز چې کوم وو هغو دپاره ایکسیپټیبل نه و. یو خو دا و چې کوم د دوی آفیسرز چې کوم وو هغو ته به دومره به یې تانې ورکولې لکه دوی ته به وایي چې تاسو ګنده یې دوی ته وایي چې تاسو سیویج یې دې ته تاسو وایي چې لکه دې ته وایي چې تاسو باربیرین یې نو دا ټول کم تانې چې کوم دی هغه به د آفیسرز چې کوم دی هغه خپل سولجرز ته ورکول. دا خبره دې نه علاوه دا کم سولجرز چې کوم دی د دوی سیلریز چې کوم دی انتهایي کم یو خو دا چې سیلریز انتهایي کم د دوی انکم چې کوم دی هغه انتهایي کم نو دغې په وجه باندې د دې ګزاره نه کېدل په دې سیلریز باندې دو ورته ریکویسټ یې وکړی خو ریکویسټ باوجود هغو سیلریز چې کوم دی هغې سیوا نه کړي نو دا یو فیکټر چې کوم دی هغه کار چې دی هغه بند کېدی شي. دې نه علاوه که موږ وګورو چې دا کم څونه انډینز چې کوم دي هغو مختلف کم خراب ځایونه چې کوم دي پوزیشنز په هغې باندې تعینات کړي لکه تاسو ته وایي چې دنیا په کم ګوټ کې به د برټش وارو یا د برټش کم اتحادیان چې کوم د هغو به وارو نو دا انډین سولجرز چې کوم دی هغه ځایونو ته به یې لېږل نو دا ټول کازز چې کوم دی هغه راجمع شول او آخر کې لکه خبره ده که نه چې صبر چې کوم دی د دې انډینز تمام شو نو دا ټول کاز چې کوم دی یو جمع کېدو آخر کې دوی مجبوره شول چې یاره د دې برټش خلاف ودرېږي او دوی چې یاره نور خو د دې نه دغه نشته خو راځئ د دې خلاف جنګ وکړو نو دغه جنګ دپاره چې دی دو راپاسېدو. دا زموږ فرسټ ویډیو وه. نیکسټ ویډیو کې به موږ دا ډسکس کوو انشاءالله چې کم ایونټس کم ځایونو کې اولنی مطلب اپرایزنګ شوی دی کم ځایونو کې دا بغاوت ورته دغه وایي برټش وایي نو کم ځایونو کې دا دغه سټارټ شوی دی. نیکسټ ویډیو کې به زموږ دای نو اوس په دې ویډیو کې کوم یو څه مسایل تاسو یې نو هغه زموږ سره شیر کړئ په کمنټ کې موږ ته مینشن کړئ. ستاسو ډېر زیات مننه او دا چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ چې نوې ویډیوز ته هغه تاسو ته ورسېدلی شي. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.